Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Assalamu alaikum. Ninji zamun kom topic te a level of biological organization. Da ba mung pa yo yo pa detail sarwa yu. Aunle chikam de matter and element. Matter sa te gali shi. Tas ta pata da matter chikam zain shi. A wazan la ri di ta sar de ta gali shi matter. Matter chikam definition da anything which occupies space is called matter. Sasu it gir chikam di fa art pan di suna nazar razi. No aya da chikam di zenisi a hum wazan lari. No dieta sevele shi, dieta vele shi matter. Tasto patata zamung art chikam di yav art chikam jod shive di yav art pan chikam matlab cheesy tasta pan nazar razi. No dieta sevele shi matter. او د میټر چې کوم دی د دې درې سټیټ دی اونلی چې کوم دی سالید دی تاسو ته پته سالید څه ته ویل شي سالید چې کوم ټوست صحیح شو لکه یا آیس والین صحیح شو دا شانتي ګیس چې کوم دی ګیس تاسو دلته په نظر راځي ډایګرام کې د دې نه چې کوم دا ویفر چې کوم دی تاسو دا نظر راځي دته سویلی شي دته ګیس ویلی شي او لیکویډ چې کوم دی تاسو یو ګلاس راولئ پای کې اوبه اچوئ نو دغه څه دي دغه لیکویډ دي یا بل اگزامپل دا دی چې کله آیس چې کوم دی آیس واوره هغه څه دی هغه سالیډ دی د هغې نه پس چې کوم دی دا لیکویډ ته چینج کیږي او د لیکویډ نه پس چې کوم دی اوبو ته یا مونږ چې کوم دی دا راوالو دغه اوبه په ګیس باندې یا هیټ ولا ورکو تاسو ته پته دی دغه شیان دي ګیس چې کوم دی هغه خارجي نو ته څه ویلی شي دې ته سالیډ ګیس لیکویډ چې درې سټیټه دي صحیح شو نو میټر تاسو میټر څه ته ویلی شي میټر چې کوم دی چې کم ځای نسي او وزن لري نو ارد گرد چې تاسو وګورئ نو څونه چې تاسو ته په نظر سره راځي دا ټول څه دي دا میټر دي او د هغې درې سټیټ دي سالیډ ګیس اینډ لیکویډ صحیح شو اوکے اوس زمونږ کوم بل ټاپک ته اغا ایلیمنٹ چی ایلیمنٹ ست ویلی شی تاس تا پتا دا ایلیمنٹ چی گم دی اغا دا غی ڈی کمپوزیشن دکی ڈی کمپوزیشن مطلب دا دے چی اغا یو دا سبسٹانس دے چی تاسو ڈی کمپوزیشن دا غی نک لگو اکسیجن دے دا غی ڈی کمپوزیشن نکی گنو ایچ دے ہائیڈروجن دے دا غی ڈی کمپوزیشن نکی گی صحیح شو دا شان دی ایچ ٹو او ایچ ٹو والے دی ڈی کمپوزیشن کی گی صحیح شو لکہ سنگا ڈی کمپوزیشن دا ایچ ٹو او چی گن دے ایچ او ٹو او او دا دی ڈی کمپوزیشن وہ شو خو ایلیمنٹ چی گن دے آغا سبسٹان دے چی دا آغی ڈی کمپوزیشن نہ کی گی اوکے وس پدی کی ہائیڈروجن دے لیتیم دے سوڈیم دے پوٹاشیم دے او روبوئیڈیم دے دا چې کوم دی دا ایلیمنٹ دی صحیح شو 92 ایلیمنٹ چې کوم دا نیچرلی دی دغه شان پیریوډک ټیبل کې چې کوم تاسو به نائنتھ کیمسٹری کې ډیټیل سره وایي خو دلته صرف دا دلته وپیژنئ چې ایلیمنٹ څه ته ویلی شي صحیح شو لکه ګولډ والے ګولډ کله دی بریک ډاؤن کوئی بریک ڈاؤن کوئی برین د هغې نه واپس چې کوم دی بیا یو ګولډ جوړیږي که نه واپس چې کوم دی د هغې نه ګولډ جوړیږي صحیح شو اوکے دغه شانتی تاسو کوئل کوئلہ والے کوئلہ کله دا غی ڈیکمپوزیشن کوئی دا غی نہ واپس چی گندی بیا سے جوڑی گی بریک ڈاؤن کوئی کوئی واپس تی کوئلے جوڑی صحیح شو دا شان تی ہائیڈروجن والے ہائیڈروجن دا غی ڈیکمپوزیشن نہ کی گی کنا دس تو پتہ ایلیمنٹس شے دے دا ہا سبسٹانس چی دا غی ڈیکمپوزیشن نہ کی گی سمپل تے یا دا کیمیکل بزر یا دی جی گندی سے کی گی ا ڈیکمپوزیشن نہ کی گی بل زموږ سره د امپارټنټ ایلیمنٹ په بایولوژي کې چې کوم دی څه دي نو آل دو مور دین 25 ټایپ آف ایلیمنٹ دی وچ کین پارن بایو مالیکیول دی صحیح شو خو سکس چې کوم دی سکس دا سکس چې کوم دی سکس ایلیمنٹ چې کوم دا کامن دی هغه کم کم دی هغه هایڈروجن دی کاربن دی نایٹروجن اکسیجن پاسپور اینڈ سلفر دا چې کوم دی دا څه دي دا دین زموږ باڈی ماس چې کوم دی هغه جوړ شوی تاسو په ډایګرام کې نظر راځي چې کوم منګه سکس ایلیمنٹ چې کوم دی هغه وی لکه اکسیجن دی
دغه شانتی کاربن دی هایدروجن نایتروجن کیلشیم فاسفورس تاسو ته پته ده دا په ډایګرام کې دی او 6% چې کوم تاسو دا 92% پلس واټر دی دغه شانتی تاسو دا په ډیټیل سره په دې ډایګرام کې چې کوم دی کتلی شئ اوس زموږ سره بل ټاپک چې کوم دی هغه ایټم ان سب اٹامک پارٹیکل لے تاسو ته پته ده چې دری چې کوم دی سب اٹامک پارٹیکل لے خو د دې نه مخکې تاسو چې کوم دی ایټم پیژنې ایټم څه شی دی د وړکو نه وړوکي ذره تاسو ته پته ده ارد گرد چې کوم دی مونږ ته سونه په نظر راځي دا ټول ایټم نه جوړ شوي دي که نه ارتھ چې کوم دی صحیح شو اوکے نو دا ټول چې کوم دی څنګه جوړ شو د ایټم نه جوړ شوي دي تاسو ارد گرد چې کوم په نظر راځي دا ټول څنګه جوړ شي دا ایټم نه جوړ شوي دي او سب اٹامک پارٹیکل څه شی دی سب اٹامک پارٹیکل چې کوم دی هغه نیوټران دی پروټان دی الیکټران دی خدا په کوم ځای کې دا دلته په ایټم کې تاسو ته پته ده چې دا ایټم دی په ایټم کې نیوکلیس دی په دې کې نیوټران وي او پروټان چې کوم دی دا په نیوکلیس کې دننه وي او الیکټران چې کوم دی دا به هر چولی په شیلس کې د هغې نه پس تاسو دا هم پته ده چې په نیوټران باندې نو چارج وي پروټان باندې پازیټیو چارج او په الیکټران باندې نیگیټیو چارج نیوټران باندې صحیح نور چارج دغه شیان الیکټران باندې صحیح نیگیټیو او پروټان باندې پازیټیو چارج ستاسو په ذهن کې هم دا یو کوېسچن راځي چې ایټم چې کوم دی هغه ولې نیوټرون دی ځکه تاسو ته پته ده چې کله نیوټرا الیکټران دی بګي پرس کا اوس 22 صحیح الیکټران دی او پروټان به کې هم 22 دی تاسو ته پته ده چې 22 او 22 دی اوپر سره کټ کیږي نو ایټم چې کوم دی هغه څه دی یو نیوټر پارټیکل هم دی دغه شان تاسو ته پته ولګېده چې ایټم او سب اٹامک پارټیکل چې کوم دی پای کې څه دي ایټم د وړوکي نه وړوکي ذره چې زموږ ارتھ چې کوم څونه په نظر تاسو سره زیاده ایټم نه جوړ شوي دي او سب اٹامک پارټیکل چې پروټان نیوټران الیکټران دي پروټان او نیوټران په نیوکلیس کې او الیکټران چې کوم دی اراؤنڈ چکن دے فشیلس کی چلی اس زمنگ بل ٹاپک دے آغا مالیکیول ان کمپاؤنڈ دے مالیکیول چکن دے ڈیفینیشن تاسو تو لائن دے ہو پوری چی ٹو آر مور ایٹم دے سیم ایلیمنٹ او ڈیفرنٹ ایلیمنٹ دیٹ آر بانڈ ٹوگیدر تاسو تو دین دا پتہ لگی وہ مالیکیول چکن دے آغا دا دوو یار دوو نسیوا چی کلا سیم ایلیمنٹ رایوزشی او داغې نه مالیکیول جوړي خو لاندې بل عمر چې ډفرنٹ ایلیمنٹ دیٹ آر باؤنڈ خو ډفرنٹ مختلف قسم ایلیمنٹ چې کوم دی هغه هم رایوزه کیږي یو باؤنڈری جوړ کړی تاسو ته پته ده لکه هایدروجن چې کوم دی دا یو ایټم دی او دا بل ایټم دی د دې نه ایچ ٹو جوړ شو نو دې ته څه ویلی شي دې ته مالیکیول ویلی شي یا موږ بل اگزامپل والو اکسیجن لکه او ٹو چې کوم دی تاسو ته پته ده د دې چې کوم دی اکسیجن او بل اکسیجن یو ایټم دا دی او بل ایټم دا دی د دې نه څه جوړیږي د دې نه مالیکیول جوړیږي صحیح شو دغه شانتی تاسو ته پته اگزامپل درکړلی چې اکسیجن چې کوم دی اکسیجن او واټر چې کوم دی دا څه دي دا سیم ایلیمنٹ د سیم ایلیمنٹ اکسیجن او ډیفرنٹ ایلیمنٹ چې کوم دی هغه واټر دی سیم ایلیمنٹ مطلب څه دی لکه اکسیجن چې کوم دی او ٹو دا دوه اکسیجن دی کنه دا سیم ایلیمنٹ دی او واټر ایچ ٹو دا ډیفرنٹ دی ځکه چې په دې کې دوه هایدروجن دی او یو اکسیجن دی دا شانتی بایو مالیکیول چې کوم دی هغه کلاسیفای شوی دی یو میکرو مالیکیول یو مایکرو میکرو مطلب څه دی چې دا هغې لو مالیکولر ویټ دی صحیح شو لو اماؤنٹ کی پریزنٹی لگا گلوکوز شو او واٹر شو او مایکرو چی اغا پا لارج نمبر آف ایٹمی لگا پا زیاد مقدار کی پریزنٹی مایکرو لارج لگا پروٹین شو نیوکلیک ایسڈ شو پروٹین سٹرکچر تاسو گو رہی یا دا اغا 3D سٹرکچر ہو رہی دیر کمپلیکس سٹرکچر دین دا چی کہا مایکرو مطلب لارج او مایکرو سمال دا شانتی کمپاؤنڈ ستویلی شی کمپاؤنڈ او په مالیکیول کې زیات سټوډنټان چې کوم دي هغه کنفیوز دي خو کمپاؤنڈ چې کوم دي ستر لی ا کمپاؤنڈ
is a substance that composed from two or more different elements. Which you see the different say shoe no different element chicken the single like water chicken the different element in a seal chicken different like the catch body you sodium bulk chicken this is the chlorine the carbon dioxide chicken the body you carbon the oxygen the methane the dakshanti nur chlorophyll the example the compound example that's the path of the jilandi body diagram that's the path again H2 chicken the H2 that chicken the same element they can H2O chicken the different element the dakshan oxygen chicken the O2 the same element the who the CO2 chicken that's the different elements the dakshanti that's the path of the chi IM molecule or compound dina da tasum sabiti gi da conclusion umra uzi chi har compound ta tam molecule vele chi har compound ta lagadal ta ke water um present de di tam molecule kho har molecule ta jigam de compound nashi vele zaka chi mung bar definition ki ta sutam vele chi that compose from two or more different element ne jud shi sai different aw dal de so a molecule two or more atom two or more atom that wo ya wo ne se wa atom ne chi rahe da ga yu molecule that are bound together okay da shanti tasta din difference wale ki chi molecules aw compound satre shi compound chi gam de har compound ta molecule wale shi ho har molecule ta chi gam de compound ne shi wale zaka chi dal ta mule two or more atom dal ta aw dal ta ve chi two or more different element دین تاسو دا پته ولګی د چې هر کمپاوند ته مالیکول ویلې شي خو هر مالیکول ته چې ګندې کمپاوند نشي ویلې اوکې اوس زمنګ بل چې ګندې ارګانیلز دي تاسو ته پته ارګانیلز ته ویلې شي دا هول سیل له پدې سیل کې چې ګندې دا هول سیل له پدې سیل کې دا هول سیل له پدې سیل کې جدن نا مختلف قسم کې تاسو ته پسه مایٹوکانڈریا رازی یا رائبوسوم دا سی دا ارگانیلز دی لگا مایٹوکانڈریا دا یو ارگانیلز دی گال جی باڈی بل مایکرو دا بل ارگانیلز دی دا ټول مایکرو ارگانیل چې کل راوی دینه یو سیل جوړ شي سیل د دینه جوړ شي خو دا هر ارگانیل چې ګم دی خپل کار دی لگا مایٹوکانڈریا چې ګم دی دا سه کې ای ٹی پی سیلولر ریسپایریشن کې ای ٹی پی پروڈیوس کوي دا شان د رائبوسوم کار سره دا پروټین چې ګم دی تیاری د هر یو ارګینیل چې کوم دی خپل خپل کار دی نیوکلس کې دنه سي جنټیک میټیریال یا کروموسوم سي تاسو ته پته ولګی دا خو دلته به تاسو ته ویم چې ډیر شی اټم چې کلر ایوز کیږي دا غنه مالیکول جوړیږي د دغه مالیکول نه بیا ارګینیل او بیا چې ډیر شی ارګینیلز ایوز شي لکه دا یو ارګینیل زده دا بل ارګینیل زده دا بل ارګینیل زده دا بل چکل دار ایوز شی د دینه هول سیل جوړ شي تاسو په دوه سیل از د فاندامنتل یا سټراکچر ان فنکشن یونټ اف بلډ زکه چې زمو په باډي کې ډیر زیات میلیون او بیلیون چې کوم دي سیلونه دي نو شان تاسو ارګانیل چې کله یوځی کیږي دا غین سیل هول سیل جوړیږي بلې ټیشو چې کله سیمیلر سیلونه رایوز شي دا غین سره جوړ شي ټیشو او ټیشو ستو ویلې شي تاسو ته پته ده چیز ہم پر سٹمک کی جگم دے دو قسم ٹیشو دی یو مسکولر ٹیشو دی اول ایفیتیلیم ٹیشو دی ایفیتیلیم ٹیشو جگم دی منگ دل اگزامپل والو سٹمک جگم دے دا ٹیشو رہتا یاد ہو ٹیشو نو پا دی کی ایفیتیلیم ٹیشو کار ستے آغا دا ایفیتیلیم ٹیشو ہائیڈرو کلورک ایسٹ پروڈیس کئی خو دا مسکولر ٹیشو آئی ڈائجیشن کے ہیلپ کئی دا شانتی ڈفرنٹ ٹیشو دی لکه اینیمل ٹیشو دی مسکولر ٹیشو دی نروس دی چې هغه نیوران کیری کوي تاسو ته پته ولګی دا چې کله ډیر شی سیلونه یا په پلانټ کې هم ډیر شی ٹیشوز دی دا شانتی ډیر ٹیشو چې کله رایوز کیږي دا غن ارګن جوړي ارګن لکه څنګه دا لنګز دا یو ارګن دی تایرایډ چې ګن دی بل ارګن دی لیور چې ګن دی بل ارګن دی پینکریاس دا بل ارګن دی کډنی چکم دا بل ارګن دی یورینری ٹریک چکم دی دا بل ارګن دی تاسو ته د دینه پته لګی چې کل ټیشو رایوز کی ارګن جو ارګن جوړي ارګن او د دغه ارګن چکم دی سپیسیفیک کاری تل د مونږ کل دی سپیسیفیک فنکشن د باډي د هارت د لیور یا د سٹمک یا د ارګن چې سونه زم په هیومن باډي سونه ارګن دا غي سپیسیفیک کار دی
بیا چې کله دغه آرګن ډیفرنٹ آرګن د یوځای شي د هغې نه آرګن سسټم جوړ شي. دا یو سسټم دی د برین د هارټ د کډنی دا داسې دا یو آرګن سسټم جوړ کړو لکه ډایجسټیو سسټم شو سرکولیټری سسټم شو. تاسو ته پته ده چې ریسپایریټری سسټم څه تللی چې کوم موږ سا اخلو هیومن بینګس یا سونه لیون آرګینزم چې کوم ډایجسټیو ڈائجیشن پائی کی گی خوراک ہضم کی گی سرکولیٹری مختلف قسم کی بلڈ چکم دی سپلائی کی گی دسی دا یو سسٹم دی ڈیر شی آرگن چیر آئین آرگن سسٹم جوڑ کی اور دغا ڈفرینٹ آرگن سسٹم چی کلر ایوز دا غینا یو ہول آرگینزم جوڑ شی دا ہول آرگینزم دی دینا جوڑ شو دا ہیومن بینگ ہول آرگینزم جوڑ شو تاسو ته پتہ ہوئے ڈفرینٹ آرگن ایوز کی دا غینا ہول آرگینزم جوڑی گی بس زمونگ ٹاپک دی سپیشیز تاسو ته پته ده چې ډېر شی آرګینزم رایوزی شي نو هغه مختلف قسم کیسه جوړي سپیشیز د لینډ جدا سپیشیز ده د مختلف قسم پلانټ جدا سپیشیز دي د هیومن بینګ چې کوم دی جدا سپیشیز دي ډاګ چې کوم دی جدا سپیشیز دي د ډنکی چې کوم دی جدا دي د کیټ چې کوم دی جدا سپیشیز دي تاسو ته پته ول چې سپیشیز څه ویلی شي دا هغه ګروپ آف آرګینزم دي چې کله سیمیلر سپیشیز لکه انسانان دي دا ټول رایوزی شي دغه شانتی دو یو انٹر بریڈنگ و کی او پروڈیو پرٹائل اسپرنگ پیدا کی. پرٹائل اسپرنگ مطلب دا دے چاہو نسل بڑھاؤ کی ہیومن بینگ چکن دے اخپل نسل بڑھاؤ کی خدا یو جدا سپیشیز دا دغ شانتی لائن چکن دے کلا دو رایوزیشی دو انٹر بریڈنگ و کی دو چکن دی یو پرٹائل اسپرنگ پیدا کی نسل بڑھاؤ کی تاسو دین پتول سپیشیز سشے دے لگا کم لیون آرگینزم چکم دی سیم سپیشیز کی لگا ہیومن بینگ چکم دا سیم سپیشیز دا لین جدا سپیشیز دی دو آپس کی انٹرپریٹنگ وکی اور پرٹائل اسپرنگ پیدا کی نتیسو دی دا سپیشیز بلی شی لگا دا منگ دا تاستو برڈز دی جدا سپیشیز دی تاوشان سونا اینیمل چکم دی دا جدا سپیشیز دی اسپائیڈر چکم دی جدا سپیشیز دا وس چکل دا سیم سپیشیز رائیوزی شی داغی نے پاپولیشن جوڑ شی پاپولیشن سیم سپیشیز کلا رائیوز شی داغی نے سوی پاپولیشن لگا تاس تو پتہ ولے گی دا چی منگو اس پاپولیشن کو دا سیم سپیشیز دا اینیمل دین سب بدو حساب نور چ جنگل کے سونا زناور دی داغی پاپولیشن منگ تن دے ویلی دغه شان تاس تو سو کوئی دا ہیومن بینگ چکم دے سو پاپولیشن ہوا سیم سب دا انسانان چکم دے تب سکے اکاؤنٹنگ کے پاپولیشن بھی حساب ہے خپائے کہ جی ارد گرد سرازی نو هغه بیا تاسو نه حساب وسته کله بکری ده جدا سپیشیز دي د هغې جدا پاپولیشن به کې تاسو ته اوس وکوئ چې بکره منډی ته لاړ شي خو په هغه منډی کې دغه سپیشیز د بکری چې کوم څونه سپیشیز دي هغه کلکټ کړه خو په هغې کې انسانان نه خو انسانان چې کوم تاسو به هغه نه حسابوئ ځکه چې انسان چې کوم دی هغه جدا سپیشیز دي بکری چې کوم دی جدا سپیشیز دي بندر منکی چې کوم دی هغه جدا سپیشیز دي اوس بل چې کوم دی دغه شانتی دغه ډیفرنٹ پاپولیشن لکه دا ډیفرنٹ انسانان په دې کې مراد لې شي دا زیبرا دا یا ایلیفنٹ دی دغه ډیفرنٹ سپیشیز چې کله رایوزی کیږي نو بیا یو کمیونټی جوړی لکه د لیزر جدا کمیونټی د پرندو جدای د انسانان جدا کمیونټی د خرګوش چې کوم دی جدا کمیونټیز دي دا مختلف قسم کمیونټیز رایوزی شي ډیفرنٹ پاپولیشن چې کله یوځای شي هغه کمیونټی جوړ خو ډیفرنٹ کمیونټی او دغ ڈفرینٹ کمیونٹی کلر رائوزی شی ویسا جو ایکو سسٹم دیتا ویلے شی چی سونا لیونگ آرگینزم چکم دے دا نان لیونگ سر دی سا تعلق تے صحیح شو نے دیتا سی ویلے شی دیتا ویلے ایکو سسٹم تاس تا پتہ نان لیونگ چکم دے سن بکیم را جی دلتا دا لیونگ دی دی کار سا دی یا مایکروب دی یا ٹریز چکم دا لیونگ دی خود نان لیونگ سر چکم دے دی سا تعلق تے لکا سائل شو راک شو دا چکم واٹر شو دا چې کوم دا نان لیونگ دی د دې د لیونگ سره چې کوم دی ستاله د سولې د ایکو سسټم د دغه شانتي ایکو سسټم چې کله رایوځي کیږي دا غنه بایوسپیر جوړي او بایو مطلب د لایف سپیر چې کوم دی پلیس چې سونه لیونگ ارګانیزم چې کوم دی په ارت په یوسي کې د دو لایف سونه ایگزیسټینګ دی صحیح شو لایف د مندل تور کړي چې د پلانټ ارت ویر د لایف ایگزیسټ چې په ځمکه باندې سونه لیونگ ارګن دا هغو لایف چې کوم دی سه ایگزیسټ دی که تاسو ووایي دلته هایډروسپیر دی په دې کې هایډرو مطلب واټر کم اینیمل چې کوم دی لکه فش شو دو چې کوم دی دو دلته اوسیږي
دغه شانتی د لیتوسپیر تاسو ګورئ په دې کې کوم ډیکمپوزیشن کوم انسانان مړ شوي دغه ډیکمپوزیشن تاسو ګورئ یا داغونه چې کوم منرل یا نور داسې دغه تیاریږي صحیح شو بیا چې ایټماسفیر دی ایټماسفیر چې کوم دی هم داسې دی دا هم په ایکو سیستم کې چې کوم دی نا ایکو سیستم سوری بایوسپیر کې چې کوم دی راځي نو بایوسپیر څه ته بایو مطلب دی لایف سپیر مطلب دی پلیس چې څونه په اټ باندې څونه لیوین ارګینزم چې کوم دی په یو خاص عیسه باندې اوسیږي نو تصویر دی ته بایوسپیر نو دې نه مونږ ته دا نتیجه یا کنکلوژن دا راووتو چې کله ایټم ریوزی کیږي هغه مالیکیول جوړوي مالیکیول په سیل بیا ټیشو بیا ارګن بیا یو هول باډي جوړ کی دغه شان هول باډي نه بیا چې کوم دی ارګینزم جوړ کی بیا پاپولیشن بیا کمیونیټي بیا ایکو سیستم